بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي د ورځې نفل مثلا د اشراق یا د څاښت یا ماپښین او داسې نور هم په یوه نیت باندې شپږ رکاته یا اته رکاته کیدای سي که یا د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې د ورځې نفل تر څلور رکاته په یوه نیت بلابود کول مکروه بللی دي، او د شپې نفل تر اته رکاته په یوه سلام باندې بلابود کول مکروه بللی دي. تبین لیکلی دي: وکوره الزیاده علی اربع بتسلیمه فی نفل النهار وعلى ثمان لیله. تبین الحقائق جل اول صفحه 122. یعنی دا که د ورځې کول د څلور رکاتو نفلو نیت کولای سي په یوه سلام باندې کولای سي بلابود کدی وکړل مکروه دي، او د شپې اته رکات هم په یوه سلام او په یوه نیت باندې کولای سي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.